د امام بخاری رحمه الله په دې مبارک کتاب کې د کتاب الرقاق وضاحت روانو، هغه خبرې چې په هغې سره زړه نرمیږي. په آخرني درس کې موږ باب شروع کړی و، باب البکائی من خشیت الله، د الله نه د یېرې د لاسه ژړل، ځکه چې د سترګو نه اوښکې په اسانه باندې نه تویږي. د هغه سړي د سترګو نه اوښکې تویږي چې زړه یې نری وي. امام بخاری اشاره کوي دې طرف ته، وایي زړه نرم ساته نو د الله د یېرې نه به ژړا درځي، ژاړي به. ابتدائی خبری بنشی وی چې دا جڑا دا اللہ دا یری نکول دا یولو عبادت تی او ارکشو عبادت تی، ارکشو عبادت. بلکہ منگ دا خبری ذکر کردی وی چی نن سبا کسو کو جاڑیم دا اللہ دا یری نپیو مجلس کی پیو ناس تکی، نو دا خلکو تا تعجب پا نظر گوری چی رب پلانے گور دا اللہ دا یری نجاڑی. پوخا د نیکانو په دور کې دا به و چې چا به نه جړل، هغه ته به خلکو تعجب په نظر کتو، یاره وی سخت زړی دی. داسې ایتونه بیان شو، حدیثونه بیان شو، آخرت تذکره وه، د مرګ وه، د پیغمبر وه، د الله وه، او ده ونه جړل. زموږ په دور کې چې څوک وجاړي موږ ته ډېر تعجب په نظر ګورو، ځکه چې دا عبادت ډېر لږو خلکو کې پاتې شوی او دا غی بنیادی سبب د زړونو سختواله دی. زړونه سخت شوي نو د سترګو نه اوښکې نه بهیږي، او کله چې زړونه نرم شي نو چې د الله نوم ورته اسم را یاد شي بس په ژړا شي. نور ډیرې خبرې دې مبارکې شوې، او قرآن کریم کې الله سبحانه وتعالی د دغه خلکو په باره کې سوی او دغه خلکو څنګه صفت یې کړی دی دا موږ بیان کړي وو. په دې باندې خبره ختمه شوې وه. حدیث کې فضائل د دې عبادت، نو دغه حدیث به ووایو کوم چې امام بخاری راوړی دی، بیا به پسې نورې خبرې کوو. امام بخاری په دې باب کې یو حدیث راوړی، هغه حدیث ته ابو هريره رضی الله عنه، مشهور روایت ته پسی مسلم کې مشتی، په نورو کتابونو کې مشتی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی سبعة یظلهم الله، و قسم خلق دی چې الله به ورته قیامت پورې سوری ورکوي. دلته دې روایت کې صرف دا دي، نور روایتونو کې ورسره دا راځي، فی ظله یوم لا ظل الا ظله، خپل سوری کې بوله ځای ورکوي چې د الله د سوري نه علاوه بل سوری نه وي. بیا د هغې وضاحت په نورو حدیثونو کې شوی دی چې د خپل سوری نه مراد د عرش سوری دی. نو اووه قسمه خلک دي. دا مسله به مخکې بیان کړی وه، ما په دې باندې یو بیان کړی دی، هغې ته به رجوع وکوي چې هغه کوم خلک دي چې الله بوله د عرش په سوری کې ځای ورکوي، نو هغه ډیر دي. معنی د دې حدیث دا نه ده چې سبع دق ودی فقط، نه، دی حدیث کی و بیان شوی، صرف دی حدیث کی و راغلی. نور د دین علاوه نور خلق کوم شتی چې هغوی به هم د عرش په سوری کې ولاړ. امام بخاری پورې روایت نه راوړی، هغه اووه قسمه خلق کې ټول نه دي ذکر کړي، مقصدی خبرې راوړي د کوم چې رباب سره لګي. رجل ذکر الله ففاضت عیناه، یو سړی چې الله ورته یاد شي او په ژړا شي. بل روایت کې داسې راځي، رجل ذکر الله خاليا ففاضت عیناه، یو سړی ځان له ناسي الله ورته یاد شي په ژړا شي. بعض روایتونو کې داسې راځي، خوفا من، د الله د یېرې نه په ژړا شي. او دې چې ګوره دوه فایدې دي، دې روایت کې ورسره خاليا نشتی. یو سړی دی الله ته د خلکو په منځ کې رایت شو په ژړا شو، ده ته هم دا فضیلت حاصل دی.
یو سړی دی یوازې ناست الله او ترایت شو هغه ته دا فضیلت حاصل دی دواړه پکې دننه راغلو دا فایده ای چې کله یو روایت کې یو ټکی او بل کې نه وي دا حدیثو دا علم بلکې عام د دین دا علم دا هیڅ آسان کار نه دی او د دې دپاره الله خپل سړي پیدا کړي دي دا صرف د دې کار نه دی چې پټکی په سر کې یا رومیال په سر کو ږیره مزیداره پرېږدو مفتی صاحب ځان ته وایو شیخ صاحب او قاری صاحب مولانا صاحب علامه صاحب په دې کار نه کیږي راسخ علم په کار دی مضبوط علم مضبوط علم د قرآن او د حدیث اگر که د ده په سر پټکی نه وي اگر که د ده په سر رومیال نه وي اگر که څوک ورته شیخ صاحب نه وایي څوک ورته مفتی صاحب هم نه وایي څوک ورته مولوي صاحب هم نه وایي خو چې علم ورسره دی دا صحیح معنو باندې علم دی او نن سبا ظاهری حالاتو ته عوام ګوري عوام نور عالم په دې خبره پوهیږي چې دا سړی په څومره اوبو کې دی او په څومره کې نه دی لکه الحمدلله که اوس ته ما ته یو پنځه کسان کښېنې او دې پنځو واړو له یوه موضوع ورکړي چې پنځه منټه ورپې خبرې کړي د رب العالمین په توفیق سره او موږ خو ډېر کمزوري خلک یو او یعنی د کشرانو طالبانو نم کشران یو هسې ټکخطا علم دی بس بیا خلکو ته الله د رضا دپاره بیانو خو د الله په توفیق سره په دې پنځو واړو کښې دله زه هغه راوباسم چې کوم یو ډېر پوهه دی هغه چې عوام دې راوستو نو هغوی به په کښې هغه یو ته مولوي صاحب وو چې د چا پټکی ډېر مزېدار وي او ږیره یې ډېره اوږدوي او کپړې داسې سپینې چې پړقېږي او یا قره کلیږي ډېر داسې آواز درنې او دا کوي او را کاږي ماشاءالله او زمونږ په دې علاقو کښې داسې مولیان شتي هغه غریبۍ چې را کاږي نومونه یې نه لمه هسې بیا د نوم نه جاخه جوړېږي غریبو و غریبو والا صرف په خوږ آواز کښې لګیا قیسې کوي صرف قیسې په خوږ آواز کښې د دروغو منګړت قیسې نو د عوام وایي یاره وایي الله چې دله څه علم ورکړی دی ښه نو ته په خپله علمي چې ته په هغه پوه شو چې هغه د الله علم ورکړی وایي نه نو تا ته څنګه پته ولګي چې الله دله علم ورکړی وایي دې آواز ته وګوره څومره خوږ دی آواز خوږېدم دې خلکو ته دا ښکاري چې دا عالم دی صرف چې آواز خوږي دا مولا دی نو علم د قرآن او د حدیث د دې آسان کار نه دی خو چې چا کې اخلاص او محنت کوي او کوشش کوي الله ورته لارې اسانوي لکه اوس دا حدیث ته ووایي یو کتاب کې یو مشهور روایت چې رجل ذکر الله خالیا یو سړی ځان له ناستې په ژړا شو دی به د عرش په سوري کې دا ټکی چې یو سړی خالیا چې ځان له ناستې نو بیا به په ذهن کې دایمي چې دا د دقه سړي فضیلت دی چې کوم یوازې ناستې او الله ورته یاد شي خو چې عالم یې په قرآن او په حدیث باندې نو هغه ته ته وایي نه که د خلکو په منځ کې د الله د یېرې نه په ژړا شي دلم الله دغه ځای ورکوي دلیل پې دا روایت رجل ذكر الله ففاضت عيناه يسري الله دريا شو بجراش ها ده دوان دير وچت اعمال دي كده خلقو بمنز کی جاري او كي وازي جاري وصير مسره دا دا اهم نقطة دا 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 چه زال لناس يو جاري ده دا عمل كي كي ديشي نرازي جي كي ديشي ديري اكاري كي او دا چې د خلکو په مخ کې جاړي نو کیدی شي مخلصي او کیدی شي ریاکاري دا اسان کار نه دی چې ځان له ناسې او په جړا شي دا اسان کار نه دی دې له مضبوط ایمان په کار دی ځکه ګوره سلفو د منافقانو نښې یا د منافقت نښې ذکر کړي دي یوه پکې هغوی به دام ذکر کولی وي منافق سړی د خلکو په منځ د خلکو په منځ کې او د خلکو په مخ کې عبادت ډېر په جذبې سره کوي یوازې یې نشي کولی دا ډېره خطرناکه خبره یعنې ډېره د یېرې خبره چې منافق سړی د خلکو په مخ کې عبادت ډېر په جوش او خروش سره کوي یوازې نشي چې چلې که نه
مؤمن خالص مؤمن دے کے دا خلقو پا منز کی کدے جدائی کدے پا تیارے کی کدے پرنا کی کدے غریبی کدے مالداری کدے خوشحالی کدے خپئی کدے ہر سنگئی بیماری او کروغی دا اللہ سر رابطہ امق شاری دا نبدلی دے اوگد موز پا کور کم کئی دے اوگد موز پا جمعات کم کئی دے جاڑی پا کور کم چی آوازی ناسی دے پا جمعات کم جاڑی آخر سی چلے چی دا بل صرف پا جمعات کی جاڑی و صرف پا جمعات کی اوگد موز کئی او آخر سی چلے چی دے دا ملگرو پا مخ کی صرف تا جد کے او بے نکئی او آخر سی چلے چی کل دے دا ملگرو سرائی دے صلاة الدحا کئی او بے نکئی سڑا شکی شکر سکر دا عمل دیر گران کردہ دا آغا چاہتا اللہ نصیب کئی چی آغا ایمان خالیس خالیس دا منافقت نا پاکی دا منافقت نا صفائی دا دیس ریکار نہیں چی سوک مینے و سوک مینے ہی نہیں خبر اٹھو رہا چاہ سرائی آغا دا اللہ سرائی خبر اٹھو رہا آغا دا اللہ سرائی وَمَا تُقَدِّمُ لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ سچی تاسو ورکوئی او سلے گئی کامتا اچھا سر بے مومی دا اللہ سر دیسی دیری ایمانی قسی دی جرا نیکان خلق جرا زان پٹے را پٹے او پلا خبر نبی آئے نی وی برا نوخ دیر والی دا خبری او پری بیدو چی دا بلی موقعیت دا سلف و حال ما تاستا بین کرد و دا وہ سے پوری دا نیکان و خلق و حال چی دوی سنگ اخپل نوم پتھئی او زان پتھئی ولی ازگا چا گوی تا پت دا آغا چا دا پارے چکو آغا تا معلوم آدھا تو سیو سلیل زریا لورکی چی دا والا زان سرکی دا دا کم رب دا پارے چی ورکڑی تا پتھا بس خبر خاک پشو نا دا زریا لوالا و مالا دی سند را کو پائی کی زمان نوم ولی کو پلانے را غلے او بیا پا مجلسونو کی تذکیرہ کوا او بیا قل کو توایا او بیا پا فیس بک تصویران نشر کوا او بیا یو خبرو بل خبرو ولی دا کم اللہ دا پاری چلی کوا خو باغا وقت کم لی دی کلی جتا پا پٹ ہور کوا لی زان پٹ ساتل نیکان خلق پل عبادت پٹی ہاں بعض عبادتوں نے نپٹی گی لیکن اس جمعی سر منس دا نپٹی گی درس کی کیناست دینی زدکول نور تا دین خوا بعض دیسی نور اعمال دی چاگر نپٹی خوچی کم پٹی گی اگر پٹ ساتا روجی دینی والی دا لازم دیکھتے لی بس ریتو زمان روجی نا تا لکا سخوری سسکی نا را یارا اللہ دی عزت من کو بارک اللہ فی نفس نفس خبر ختم نا نا زمان روجی را زمان روجی سی زورتو دیتا کی تا زمان روجی را خواہ دشپیت تا جودو لرا پاسی اگر کم رب دو پاری چکی اگر دیری بس ختم شو خبر سہر بیدا کسی کول چی رخوب بے پورا ندیشوی بس پہ سر می دڑ لے یزر پاسی دم دور کات می اوک سلور می اوک اولی اولی دا خبری کی اول تا پلانے کور دا اگو سر می مرست اکڑا اول تا یتیم اول تا جمعات اول تا لارا اول تا کسا اولی اولی دا خبری بینی دا خبری دا اگا اللہ سر راستا دا سی رب دے چی زرب برابر عمل دا غصر خواہ کی نزے کی زرب برابر عمل زرا دا نزے کی خلقو تیما بینا ہاں او دارتی او فائدہ ذکر کم کم سڑے چی زان پٹھئی او خبال عبادت نرخ کرکی اللہ رخ کرکی دا فائدہ دکی لیکن دیر دی سینیکان خلق ترشیوی دیو شتی چی اگوی خپل عمال پتی خوال اللہ زلی پس طریقہ سر اگر کاری اکاری رہ کاریش لیکن شیخ ابن جبرین رحمہ اللہ دی سعودی عرب بغٹ علماء کی لوی عالم سعودی عرب کی اسو علماء دیر مشہور شوی نو غٹ علماء دیر زیاد تھی لیکن
شيخ ابن باز رحمه الله بيا بقبض الشيخ ابن عثيمين بيا الشيخ ابن جبرين او الا ما تنا الشرف حاصل كريجي الشيخ ابن جبرين زي ما هو استاذ الشيخ ابن جبرين رحمه الله ببارك وعلم دا قصه بينه ولا وزوت ناس وما اريد له زي بخبل بقى تيم بقى درس كوم ويدلت دا سويدي جو قلت له ملقري بيجي سويدي قلت له جديد دي علاقة قلت للشيخ كورو مو جمات مدلته درسوني ويجي كم جمات كيكو دلت يو كسر غلي وبوتل كيو سيدو كتا سو خيال كده دي دايري باني چيزي نو بدي غالة باندي وطلي رايزي اكم چه خلق بكو سيگي دا خوراك وطلي نيو اغا سيدو اغا دا غزي كرازي يو سو ديزي كيو سڑه و سيدو اغا دا كنسر بيمارو اغا دا بحر ني علاج لراغلو دا بل علاقين دلت راغلو علاج او داغا باني بني دير لوي خرچرات لا نو داغي نه یو لوی تاجر خبر شو چې بي ديسي غریب سړی دی ولته هوټل کې اوسېږي د بل علاقې نه راغلی علاج له پیسې پکار دی او دا خلک ماشاءالله الله ولا مال ورکړی دی خو د لګولو په چلې مسم پوهېږي نو هغه بیا په ده پسې راغی په خپله کم ځای کې اوسېږي کم ځای کې نه اوسېږي چې دا خرچه ټوله زه وکړم نو چې راغی د هغه سړي د دې کمرې مخې ته خوراک او ارس براتو لفاف براتو وری و توٹا کوا کس رو گا و توی دا خورا کاغو تیر اترا وڑی وی نزخون در ونزو خورا لما دلت براتو نوی دا سوک دید اللہ بنده چیز سحر را پاسم سحر منزل زما دلت دا هر سپراتو یو یو لوی شیر رو گڑی و دا لفافا بدی کی پیسی براتی روز آنا نو دا کم علم چې دا قصه باندې هغه ویلي تاجر ما ته خبره کوله چې زه م حیران شوم چې داس د کوم ځای نه دومره دسره مرسته کوي څوک او پته یې نه لګي او پیسې روزانه دله ورکوي نو زه ورته پټ کېناستمه د شپې چې زه به دا سړی معلومم دا څوک دی وی ګاډي کېناستم سهار مانځه ته دیسې نیمه ګنټه څلوېښت منټه پاتې یو کس راغی ګاډي نه کوشو او د دې مخ نه ده شمال تاو کرده وی پدی کلو که ما وی نلید چرا کشونو وی ما ولی دو تک سبین گیره واو سم خکره سرده و و بیا گردی تو خودو لار ویزه بسیم شاعت دارا دیس ریس را ملاوی دو گوڑی دا خویو ناشنا مومن دی ویزه بسیم لارا اگه کور تا ورنه نوت کور خواه که وی جمعت ازان چی کلوشو وی زناس ناس وی اگر اوو تو دی جمعات تا منزل تو ویزم منزل ورلا چی کل منز ختم شو او درس دا پارا اعلانو شو چی بای شیخ ابن جبرین رحمه الله درس بای او پلانی کتاب که داگه روزمر درسو نبو سار منزل باد مازیگر ما خام ما سوتن داو پا مخو وی کرسی تا اکس پینگیره خود کم جمال تری تلیو د درس کرسی تا اگه سپین گیره او خطو کم جمال تریده او سامانه او دا یو بودا انسان زامنی دی او خمال داره دی او هر سول اللہ ورکڑی دی پخپل ازی اگه تا هر سیگ دی او بیر ازی او نیخ کارکو لخو اللہ راک کارکو یعنی بودی تو رو تیارو که دسه پتا لگی دا خبرمی دی پر راو سا چی تزان نخ کارکی کنه اللہ دی زلی خوچی زن خکارکی او حرزی کیوی ما دا و ما دگا و ما دیسی اللہ شرمی نو عبادت پت ساتا دا اللہ سر رازونا ساتا دا اللہ سر سی ساتا رازونا چی باقی تا مطمئنی که زمر شم او اللہ تا مقامق شم نو زمان دا کسر رازونا دی چی اگر صرف اللہ تا معلوم دی او بیما تا معلوم دی بس دیسی رازونا دا اللہ سر ساتا چی تپی مطمئنی تو تا خوشحالی دا خبر طول ما دی پر آسه چی رجل ذکر الله خالیا زن لناس تا اللہ ترایت شو بجراشو اللہ ترایت شو دا غا عظمت دا غا شان دا غا صفات دا غا نمونا دا غا لویوالی
ترهات شو په جړا شو او څومره اوچت انسان اوس ګوره دا جړا معمولی عبادت نه دی د دې د لاسه الله دله ځای ورکو قیامت بروز به څه کي د عرش په سوري کې د دې دپاره امام بخاري دا حدیث راوړی وایي معمولي مه ګڼه دا عبادت د عرش په سوري کې به ته ځای میلاو شي د دې نه علاوه ډېر حدیثونه دي یو څو به ته زه ذکر کوم یو حدیث کې داسې راځي امام ترمذی راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لیس شیء احب الی الله من قطرتین د الله دوه قطرې ډېرې خوښې دي ډېرې زیاتې خوښې دي قطرة دموع في خشية الله آغا قطرة دا اوخ كي چي دا لا دا يري دا لاسستا دا سترگو نو بيك وقطرة دم تهراق في سبيل الله او دا لا بلار كي چي دا ويني يو قطرة دا بدن نلارش دا دو قطرة دا رب العالمين انتهائي خوخي دي دا فزيلت دا جڑا یو حدیث کی دیسم رضی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لا یلج النار رجل بکا من خشیت اللہ یو سڑے چی دا اللہ دا یری دا لیسا جاڑی دے با جہنم تنزی حتی یعود اللبن فی الدرع تردی چی دا پی دے غلانزو تا واپس نو پی چی تا واپس کی ہاں نو واپس کی ما تولا ایده سره جهنم تا نسی سوگ ده اللہ دیاری نجاری یو حدیث که دیسم رضی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ده ترشه رواتو میم ترمیدی را وڑه دامی میم ترمیدی را وڑه وی دوستر گی دی چی ده جهنم ور با پی نلیکی پا دوستر گو با ده جهنم ور نلیکی عینون بکت من خشیت اللہ اگستر گی چی ده اللہ دیاری نجاری ری وعين باتت تحرس في سبيل الله او اغسترغا چې په جهاد کې د الله په لار کې د شپې چوکیداری کړي په دې دوه سترګو باندې جهنم اور نه لګي د معمولی سترګې نه چې د الله د یری نه تیوخ کې بي دا به وشو کې د چا سترګه بي او چې په جهاد کې چوکیداری کې د شپې ناسته او د دشمن یره او دینا سی سو کئی کئی نو دعو سی ایمانی من ذکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویچی دی دوستر گو تر جہنم ور نرسی ہر کل چیز رد نرم شو و بجاڑی دا اللہ نا زرد چیز نرم شو اللہ تا بنیج دیشی زرد چیز نرم شو عباداتو که با دی شوق پیداش زرد چیز نرم شو قرآن و حدیث با دل خوندر کئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا گور اسی سو مثالوں ذکر کوم نور دے اگدے موضوع دے کمنگ دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے سیرت ندے خبری را جمع کو کر دے غٹ موضوع پاسی سو مثالوں عبداللہ بن مسعود وی صحیح بخاری صحیح مسلم کی دے روایت وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما تیویچ اقرأ علیہ القرآن دا قرآن ولو لجزے وارم صحاب کرم دیر ادبناک انسانانو یا رسول اللہ اقرأ علیک و علیک انزل یا رسول اللہ نزب استاز و مکی ستی لاوت کم اکو نازل شوی بتاسو بانتی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انی احب ان اسمعه من غیری زمان دا خوخی دا جزی تلاوت دا بلچا دا قلینا و ربا وی فقرأت علیه سورة النساء سورة النساء می شوروک لداغی تلاوت می شوروک ودأت رورسلا فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا أي پیغمبر آغا وقت بسوخي أو سنة أشنا حال بي چي الله ويزا پا طول أمتنا باند با داغوي پیغمبر گواكم پا هر أمت باند داغوي پیغمبر بگواكم أو بيابا پا دي طول پیغمبران باند تا گواكم وي ما تيوي چي حسبك الآن بس ودريك فالتفت إليه فإذا عيناه تذرفان
وی ما پیغمبر سم تو کې تو چې ولې ودروله مو د سترګو نه اوښکې روانې وي. تا نرم زړه دی، دا هغه زړه دی چې تلاوت واوري او اوښکې د سترګو نه روانې شي. ستا کله تلاوت سره اوښکې د سترګو نه روانې شوي دي او ته پوه شوی نه یې، نو ستا د سترګو نه به اوښکې څه روانې شي. دا یو غټه مسله ده چې سړی پوه نه دی چې دا امام څه وایي. دا عالم چې درس کې آیت تلاوت کوي د دې څه معنی ده؟ دی به څه وجاړي دې ته؟ او ځکه دا بد جاهلان وایي زموږ په دې خلکو کې، مړه وایي دا عرب مکار خلک ته وایي په ژړا به شي. مکار نه دي، پوهېږي چې دا امام څه وایي. ته نه پوهېږې، ته پوه شوی نه په دې باندې. ټول جومات به جاړي او دی به په کې دغه شان غلی ولاړي. څومره غریب دی دی په دین کې، څومره غریب دی، څومره غریب دی، انتهایی غربت دا دی چې مؤمنان ټول لګې د الله د هرې نه جاړي. د الله په کرم پوهېږي او دی منځ کې دغه شان ولاړ دی. نو بیا چې سړی راوځي ځان ته د کمی نسبت وکړي، نه نه، الټې ده وی عرب مکار خلک چې وایي والعیاذ بالله. د الله د هرې نه جړه هغې ته د مکر نسبت ده چې مکار خلک دی. دا خو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وه چې قرآن ته به جړل. دا خو د صحابه کرامو طریقه وه. ځکه عبدالله بن الشخير رضی الله عنه وی، امام احمد امام نسائی دا روایت راوړی، امام ابو داود هم راوړی، وی اتیت رسول الله صلی الله علیه وسلم وهو یصلی. زه یو ورځ جمعه ته راغلم، پیغمبر صلی الله علیه وسلم په منځ ولاړ. د چې څنګه راننوتو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په منځ ولاړ دی، ولی جوفه عزیز کعزیز المرجل من البکا. او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا سینه وی دیسې خوټ کېده لکه کټوی چې په اور باندې د یخودي او خوټ کېږي، هغه آواز نه کوي. دغه شان آواز د هغه د سینې نه راوتو. دی ته وی د الله د هرې نه جړه. ابو بکر صدیق رضی الله عنه منځ ته چې یو مخکې شو، څوک به په تلاوت نه پوهېدو. کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مرګ ته نږدې و، یو څو ورځې پاتې وي او نیشو وته منزل وي، مورو ابا بکر، ابو بکر ته ووایي چې امامتي ورکوي. عائشې ورته ووي، یا رسول الله ډېر نرم زړه والی دی، جاړي او بیا خلک دغه په تلاوت نه پوهېږي. وی زی چه تسلیم آو که مرو ابا بکر، ابو بکر تو ایچی منزه تا مخی کی. وی ابو بکر چه بکل منزه تا مخی شو، دا رنگ بی تک زیر شو او دیسی بی جرل چه بتلاوت بی سکنه پوی دو دی دلاسه چه اغلوی رب تو ولاده ما. او دویم دا یره بی وچه اللہ بدا من زمان قبول کی او کنا. بهترین په دې سیزی باندې ودرېده چې هلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم امامتي ورکړې ده، مخکې شوی دی. دې سیزی ته مخکې کېدم څه زور غواړي؟ داسې مؤمنانو د هغوی چې هغوی په تلاوت به څوک نه پوهېدی، دې سیزی به جړا شو. په موږ باندې کلونه تیر شي، کلونه او قرآنونه ډېرې ویم نه، که څوک رالي روجې کې وایي چې د روجې هغه تلاوتونه مقابله ټول روانې. څومره دې ختم کړو؟ څو دې ختم کړو؟ کله به ختمې؟ څو دې ختم کړو؟ کله دې ختم کړو؟ دغه کیسه روانې. ته دا ته پوه شو که څومره بې پوه شوې، څومره عمل دې وکړو؟ تا چې دا قرآن وي الله ته نږدې شوې، تا چې دا قرآن وي په ژوند کې څه تبدیلي راغلې ده؟ دې قرآن ستا په ژوند کې څه انقلاب راوستی دی؟ څه فایده دې ته واغسته؟ څه چلو شو؟ دا ته پوښتنې نشتی. څومره دې ختم کړو؟ کله به ختمې؟ څومره دې ختم کړو؟ کله به ختمې؟ او دا هم صرف په روژه کې، او دا په کې الله تکړه سړی دی چې دې سره شوق دی. دا پاتې که چې جړاګانې کېږي تلاوت سره. یو ویډیو ډېره نشر شوې ده، کېدی چې تاسو به لیدلي مې، یو سپین ږیری بوډا ناست دی عربی په جومات کې، او چا چې پټه ویډیو کړې ده. یو ستنې ته ډډه لګولې ده، خو سم سپین ږیری داسې کونټي دی سم. او قرآن وی په زور وی، او یو یو ټکې چې وی دا لس سره خوځې، او داسې جاړي، داسې جاړي لکه ماشوم چې جاړي، سم جاړي. او بیا پکې هغه آیت منځ کې دا
د الله د صفات راشي چې الله رحمان دی، د دې سره سم په جړا شي. او دا آیت بیا یو دوه درې پیری ووی هسې ما چې وکتل نو ما دی اوس د قرآن سره ژوند تېروي. دی په دې آیتونو کې دننه اوسېږي، دی اوسېږي دې کې دننه، دی د هغې سره زړه یې ژوندی دی. دی د آیتونو سره بلې دنیا ته تللی دی. دیر دین نه خبر چې ما نو سو ګوډیو کې یا ز جاړم یا لاس وسره لقوم یا که سو ګل ترای شي جمعات کې زنه. نه نه نه، دی بلی دنیا ته تلې، دی بل زیر تلې. دی سی تلاوتونه چې الله چاته نصیب کی ګن د ډیر اوچت خیلې کی. یو حدیث کې راځي امام ابن حبان راوړی دی د عبید بن عمر رحمه الله نه، أغيو بير عائشة رضي الله عنها توي وأم المؤمنين سناشنا قصرة توك جتا دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم لي دلي زكي جدا بي بي دي بدير سب ناشنا لي دلي. أو دا خو آغا زنانة دا چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي چه زد عائشة سرا پا تلائي كي پروتي ما بما وحي را دلي دا دور وچت زنان نه دې کو ډیر سری دی. نو دې عبید و توي و ام المؤمنین سنا شنا قصره تو کده پیغمبر صلی الله علیه وسلم ناشنا قصه وی هغه یې سره سات غلی و سوچ کو کما ناشنا دا واره و ناشنا دا خو ټولې خبرې سنا شنا دې او ناشنا خونی دې خو کما نیوې بګره زین کړه وستنو ته وی جی لما كانت ليلة من الليالي وشبوكي وشبوة أو پیغمبر صلى الله عليه وسلم وما سره وما سره ناسو پاسه ده كدم كي ناسو وما دج يا رسول الله خير خوده وما تقول يا عائشة ذريني أتعبد الليل لربي. عائشة ما بريده جنان شبه ده يخبه رب بندهيو كما وی ما اوتی چی یا رسول الله زما دی پا اللہ قسمی زما دا خوخه دا چی تا اللہ تا دیر نیج دیش او سچی پتا خوش آلی سچی پا سچی تا خوش آلی گی مگ پا خوش آلی تر اللہ بندگی که نو زبا تا منا کمس تب اللہ تا نیج دی کی گی زبا سو مجینا تا مومنانی زنانی دی چی دا خودیر اوچی دی زنانی دی خوچی سوک دو دوی پا نقش قدم پا دی امت کی روانی کم زنانا اگر خپل خاول لتیزی ورکی چی دا عبادتو کی او پا دی خوشحالی گی چی زما دا خاون اللہ تنیش دیش پا دی خوشحالی گی چی زما دا خاون اللہ او بغی. این اکثر زنانا خاون تا دا منزا وازم نکی ستره دیوی پا دی خوشحالی گی چی دا خوب دیرو کی پا دی خوشحالی گی چی زما خاون تا مزدوری تیرت ملاوشی پا سعودی عرب تیری اسی گی خوش پیسی دیری روڑی دوبئی کی دی اسی کے خوچی پیسے دیرے روڑی او مینہ خزا پا حقیقی مانو سرا اگر پا دی خوشحی دی کی چی زمان دا خون اللہ تنیج دیش زمان دا خون جنت تنیج دیش زمان دا خون دی جہنم نلیریش پا دی خوشحی دی کی او موتی جی رسول اللہ مخو پا دی خوشحی دی گوی فقام فتطحر پاسی رو دا سیوکو ثم قام يصلي وبمنزك ودرت او جسم ودرت بجراش داوي عجيب قصه دا نسره بجدي كي عجيب سري جرل خو باغ جرل واو رگه جرا بل شان جرا وي ودرت او بجراش وي دوم ر وجرل چي دا گريواني بيدي اوخ كلون شو دا اوخ كي بيدي گير رواني واغو بيدي گريوان بيدي وی بیا چی پس کل کین استو منزکی چی کل کین استو او جڑا دا گر روانا وا دا گیره وی بدی اوخ کو دکش و لمدش وا سرب دانا وی دوم ره و جل جلن دا غزمه که لمدکڑا حتی بل الارض زمک بانی وی دا اوخ که لگی دی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او دومره جوور ننوته د الله سره په دې جرګه کې چې بلال رضی الله عنه راغی وی رسول الله د سهار د مانځه ټیم دی فلما رآه یبکی چې ویل پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو جاړي
او سبل شان جاڑی وی رسول اللہ تبکی تاسو جاڑی وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تاخر الله بستاس تیرشی و ردون کی خطاگان و هر سل اغزشون دا تماب کردی تاسو جاڑی دمر دا اللہ دیرینا پیغمبر وطی افلا اکون عبدا شکورا استادانی دو خوکی چیل اللہ شکر گزار بند جوڑ شا یعنی دا دا پیغمبر دا جڑا دا گور شکر دا کول دی او زما استاد پتم نلگی چی اخرنے انجام زما استاد سدی زمان آخر خاتمہ پسدہ بیم زمان دستر گناہ ہو کینے سی پا تاجدو کی کمی عملگری دستی جڑوی زان لے جواب ورکی بلکہ دیر بدہو جب ما تاجد کڑی نہیں نو جڑا دا کم زینہ را لہ ما چھتا تاجد کڑی نہیں نو جڑا دا کم زینہ راش یہ حدیث کی رزیر صحابہ کرام و حال وار امام بخاری دا روایت روڑے دے انس بن مالک خطب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ما سمعتو مثلہ قط یو پیرو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ اکڑا خسن اشنا خطبہ اکڑے ماوی دیسی خطبہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خلیل نواری داری دیسی خطبہ اکڑا اوی بی دوی لو تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا کمی خبری چی ما تا معلومی دی که دتا اس تا معلومی وی نتا سو با دیر لک خاندلے وی و دیر بم جڑلے وی انس بن مالک وی فغطا اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وجوہهم ولہم خنین تولوی مخون پتکڑی و سادری بزان را چولی او ہر یو دا جڑا و دا خودکی دو آواز را تو دا ہر طرف نا تول جمعات جڑل صرف دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دے خبر باندی دا دا صحابہ کرام و حالو دا نصیحتون و سرہ و دا قرآن و دا حدیث دا ورید و سرہ حانی چی دا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ ازاد کردے غلام دے غازاد کردے وی عثمان کان عثمان اذا وقف على قبر بکا عثمان رضی اللہ عنہ چی بوی دا قبر پکارا ودر بی وبی جلال وبی جلال وی دور بی وبی جلال جلال گیر بی لم داشو وی بازو توی چی عثمان سے ناشنا سڑے دا جنت و دا جہنم تذکیرے چی کیتا نجاڑی و تب کی من هذا و دی قبر لجراش بسن پا جڑاش و تیوی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نمی دا خبر و ریدلی دا چی قبر دا خیرت پا پوڑو کی اولنی پوڑی دا و چی سوک پا دی کی کامیاب شون و رستنی مراحل و تا آسان دیو چی پا دی کی سوک کامیاب نشو را روان دا دینم سارتی نزک وی دیزی تا جارما تا کم ورس قبر تا جڑلی اسی تا جتا سوچ کرده چی تا با دی قبر لزی جڑا پری تا جتا سوچ کرده چی تا با قبر لزی تا دا سوچ کرده چی تا با خورو کی گدیو دا هر سب ختمی صرف پیو آواز بانده سیکنڈونا بگی نلگی سیکنڈونا بس پلانی مرشو ختم مرشو هر سه ختم هر سه لارو دا دیو تکی سا بچی ختم خز ختم مال ختم شهرت لار دب دب لارا رعب لار روغ سیت لار خائص لار مال لار مشرتیا لارا منصب لار هر سه لارو صرف دیو اثر مرشو اوگا چی سپاتی کی گئی تو زمان توجہ نشتی عمل تا عمل تا سر قبر تزی دستا دا دینداری دا با قبر تزی دا دا قرآن دا تلاوتونا دا دا علم پا مجالیسو کی ناس تا دا ذکر و اذکار دا زکاتونا دا صدقی دا منزونا دا جڑاگانی او دا نور عبادتونا دا تا سر قبر تزی دا دینا لہو اسم نزی ہاں کس روی جی لدينا لو نورس كي ديشي او كفن دي بس صرف كفن دي نوري سم نشتي دغا عمل دي چه ده تاسر قبر تزي او طالب رزيم مخيل اسم چه حدیث کی رجوع قد حدیث دي چه ده عمل دي انسان سر بقبر کی ملاقات کی ان دغا ستا ده عمل بتاسر ملاقات کی ستا خواه ده جي تسن عمل زن سر قبر توڑی وڑی ما شم نه چه زمان بقبر نپوئی گی خب پا عرص پوئیگی پا دنیا دوم رو پوئیگی چی دا نوک پا سوکا باندی تا روپی او ڈالر او دا معلوم ہوالیش دوم رو
جوړه خبره نه ده زمانه چې څوک بینه پوي خپله مرضی ده چې څه قبر ته وړي وړي هلته به ورسره ملاوېږي او د هغه الله سره به ملاوېږي. د فضيلة الشيخ العلامة الفقيه الإمام ابن عثيمين رحمه الله داغ كتابنا جدير زياد قورما أو سن عشنا ربانية وبوها علم الله بلا كده أو بيانون داغ دير زياد موريد لله الحمد لله داغ كيسطي مخي بداغ كيسطي دكيدين داغ كيسطي بوي بورا أبا دايو خبرة دي درسونو كدير زياد كوالا او دا خبر په قران کې ده. واتقوا الله واعلموا انكم ملاقو ويريږئ د الله نه او پوه شئ چې د هغه الله سره ملاوېدونکي یې. دا یو ناشنا نصیحت ته په دې دوه درې ټکو کې یعنې غټ نه غټه خطبه مكوا غد درس مكوا سيب دوا. واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه بدي سيب زم بوك جرا قال لا سر وملاويجي نور يخبر مرسي هو ملاويجي با لازم بملاويجي ده نيش كده شيء سوق دي دي شيء جرا قال لا سر ملاقات ونش هر سر يبر الله سر ملاويجي استقبله فوق هذا جب كم عمله سر ملاويجي ده واري. يو حديث كرازي معاذ بن جبل رضي الله عنه مبارك وروايت كرازي ويورس ناس سمعوا يا معاذ بن جبل مشهور صحابي پیغمبر صلى الله عليه وسلم زما په امت کې چې په حلال او حرام باندې ډیر سو پویګه معاذ بن جبل دي په جڑا شو سم په جڑا شو ملګرو ته ما یوب کیک ولي جاري وي الله دا خلق دو قبضې کړي دي دوی سو کې تقسیم کړي دي. یو قبضه د جهنم د پاره ده او بل د جنت د پاره ده. جاړم پدی فانا لا ادري من اي الفريقين اكون وزما ته دا پته نه چې زه په کومه قبضه کې وم. معاذ بن جبل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګری هغه وی دی سوچ کې مته تجربه سوچ کړی ته په کومه وکی دا چې د خوشاله ژوند مزدوري ده او مزدوري ده او مزدوري ده او مزدوري ده دنیا ده او دنیا ده او پیسي کته او پیسي بر پیسي کته پیسي بر جیداد او پټې او بچې او خزه خانده او مزي او چرچی او چرته دې سوچ کړی دی چې الله چې خلق تقسیم کړی دی تقدیر کې دا فیصله شوې ده. فریق فی الجنه و فریق فی السعیر یو ټولګه جنت کې او بل جهنم کې. تا سوچ کړی چې ستاسو کم یو کې معاذ بن جبل دي دلا سجده دي. حسن رضي الله عنه يو بير پجراشو او سم پجراشو ملگرو تي ولي جاري وي دا خبره ترى شو او دا دي دلا سويري دم كسبالا اللا ما وور تو گزار كي ويس پروا ونكي نزل سن بچه ورنا الله بس پروانه کی او نه الله ته څوک څه نقصان رسولی شي که الله دا ټول مخلوق جهنم ته گزار کی څوک به څه وکړي څوک دې تپوس کولی شي که تا واچي هغوی ته چې ته دا سوچ دې کړی ته به څه وکړي څنګه به ځان بچ کړي. دې خبرې په ژړا کو تمیم الداری رضی الله عنه هغه یو پیر تلاوت کو د شپې په تهجدو کې ولاړ او دا ایت یې ګوره دا ایت موږ څو پیرې ویلې څومره ویلې هیچا دې پیدا نه ده اخیستې ډېرې لږو پتې اخیستې سوی. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات. الله وکم خلق چې په ګناهونو کې واقع دي د دوی څه ګمان دی چې زه به دوی داسې وګرځوم او داسې نعمتونه به ورله ورکړم لکه څنګه چې هغه مؤمنانو له ورکوم چې ایمان یې راوړی دی او نیک عملونه یې کړي دي دوی به یې وشاړي شي. تمیم الداری صحابي ځان په دې ګناهګارو کې ګڼي وي. الله وایي چې ستاسو څه خیال دی چې دا ګناهګار د هغه نیکانو په شان دي
تمیم الداری ته ځان رایت شو په جړه شو چې الله حجره یو شان نه دي وی د سحر پورې د آیت وی چې کله مؤذن د سحر د مانځه لپاره اذان وکړو مالې دی پوه شو چې دا خو اذان وکړو نو مونځ یې زر زر ختم وکړو او ژړلې د سحر پورې تا چېرې دا سوچ کړی چې الله پوهی چې ګناهګار او د اوچت خلک یو شان نه دي نو څه به کوې ته دې ته خو سوچ تلی نه دي بعض خدا پخه یعنی خبره ده بچی عبادتو که ولی قبلی بس صرف زمان نه کول پاتی دی کوه و قبلی کوه و قبلی کوه تای گناهون دیر دی اللہ غفور رحیم ده چان گناه نکی او ده بعض تقوی و دینداری اسی اگه پا دریاب بنی اگه زگ نی اگه شانی فهم مذبت و فیضه بجوفا د ملګرو په منځ کې او په درس کې او په بیان کې او په دینی محفل کې بدای او غټ بزرګ او تقوا دار وي او چې ځان لشي هیڅوم نشته به هیڅوم نشته ولې هغه کوم رب چې هغه ټیم کې تلی دی کله چې ته دینی مجلس کې ناست اوس هغه نه نیسي هغه رب هر وخت ای دی نو تقوا بزرګي د بعضو دیسي د ولیادو بالله چې هغه د دې دریاب د دې زګ په شان د پالتو صرف دې دپاره چې مجلس ته خلک ویني او په ځان ټیټ ساته او نور اخوه چې څه دې زړه غواړي هغه کوه ځکه الله څه وایي وما قدر الله حق قدري الله وایي وایي دې خلکو زما داسې قدر نه دی کړی لکه څنګه چې پکار وو اوس دې سړي د الله قدر کړی د انسانانو قدر یو ګور انسانانو په مخ کې ګناه نه کوله انسانانو په مخ کې ډیر بزرګ او تقوادار چې کله دی والله شو بیا په هر څه ورځي د الله قدر کړی الله د منافقانو باره کې څه وایي یستغفون من الناس ولا یستغفون من الله وهو معهم دوی یریږي دوی حیا کوي دوی پټیږي د خلکو نه او نه یریږي د هغه الله نه او حیا نه کوي د هغه الله نه وهو معهم چې هغه په خپل علم سره د دوی سره هر ټیم دی دوی ویني د دوی اوري دوی چې نه یریږي او د خلکو نه یریږي د خلکو نه پټیږي او د خلکو نه حیا کوي او د خلکو نه شرم داسې ایمان شو بیا تاسو انصاف وکړئ د عدل وکړئ او فیصله وکړي چې دا څنګه ایمان شو بیا یو روایت کې داسې راځي حذیفه رضی الله عنه حذیفه بن الیمان پیژني کنه مشهور صحابي دی صاحب سر رسول الله صلی الله علیه وسلم د ته ویلی کېږي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم رازدار د ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د راز خبرې کولې وی ورس پجڑا شو سمی ہو جڑا فقیل له ما بکاو کولی جڑی حذیف دمرا وی دا اللہ سر ملاقات تے دا خوزما ایمان دے وز دا پتنیشتی چی دا اللہ سر چی میں ملاقات کی نو اگا اللہ برا نرازی او کا ناراز ہوئی ملاقات خود دے دے وہ چیز کرے درب سر مقامق شم اگا برا رازی او کا ناراز ہوئی دے خبری پر سوچ گیا چوالے ہو سمره د سوچ خبره زما او ستاسو ملاقات کیږي د الله سره که چېرې دا سوچ کړی چې هغه الله به راضي او که ناراضه وي لکه حدیث کې راځي چې کله د نیک بنده نه روح وځي نو ملائکو ته وایي خروجي ایتها النفس الطیبه اے پاک نفسا اے پاک روح روزه الى روح و ریحان روز نعمتونو تا روز خوشالو تا و رب راض غیر غضبان او دیس رب سر دی ملاقات تا چاگر تا نرازی دی تا تا بگو سکی نری چی دا زیر چا توشی و سا توشی دا گٹن کی ولی دا باز مڑی دا نیکان مومنان چی کلا وین دیسی مسکی چی لامبے کفن کی
مسکی یو چی پوه سړی لمبی دیندار ناګه پویږي په علاماتو باندې چې را سړی الله ته نږدې و دته دقه ټینګې د زیرې وشي ویروزه داسې رب طرف ته چې تا نه راځي دی غصه کې نه دی دی خوشحاله شي چې خوشحاله شي ساتي اوسي حقش هم پاتې شي او هغه بل ته وویلی شي روزه ای پلیت روحه روزه د الله عذاب ته داسې رب دی انتظار کوي چې هغه تا ته په غضب او په غصه کې وي نو د هغه سره به څنګه ملاقات کړي د هغه رب سره چې تا نه ناراضه دی څنګه به ورسره ملاقات وکړي دې دنیا پرستو ته ده وویله دنیا والا وایي ملک صاحب تا نه خفه دی غریب ډوډۍ یې نه تېرېږي وایي د کلي ملک زما نه څه دی خفه دی او کور مخې ته به یې تاویږي را تاویږي او کله به یو هدي وړي او کله به بل ګفټ وړي او کله به هسې کینی پاسې جي ملک صاحب کته او خان صاحب بره او دا چمچې به چلی ورته وایي ملک صاحب پرېږده د کمپنۍ منیجر تا نه خفه دی په دې وخت تېرېږي کمپنۍ منیجر دې سي چې خپشو خپشو الله دې خوشاله کړي خو دې دنیا والو ته غټه مسله ده تا چېرته دا سوچ کړی دی چې د دې هر څه مالک د دې دنیا مالک هغه تا نه راضي دی او که ناراضه دی چېرته دې سوچ کړی چېرته جړلی دي د لاس چې هغه الله به راضي او که نه به راضي زه به یو ښکلی مثال درکوم چې یو سړی د خپلې ښځې سره خبرې کوي او ښځې ته خفه شي ټلیفون به ځای بند کړي ښځې ته خفه شي ټلیفون بند کړي دی به څه کوي د هغې د راضي کولو کوشش کوي چې ښځه خفه شوې ده خا که د دې ښځې نه خاوند خفه شي دقه شان حالات شي وی خاون می خپه شه په هر طریقې راځي کې دا دنیاوي وړې خبرې دي چېرته دا سوچ دې کړی چې هغه عرش ورې ته نه راځي دی او که ناراضه دی هغه سره به ته په کوم حال کې میلاویږي د دې د لاسه حذیفه رضی الله عنه جړلی و عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه دا کیسه موږ سوسو پیری بین کړی دا سیرت کې راغلی دا هغې او پیر روژه وه او روژه ماتی ورته ښځې کېښودو او جړلې سمې ژړل روژه ماتی ته چې وکتو هغه ورته یې ولې ژړې ښځې ورته وی مصعب بن عمیر شهید کړی شو د احد په غزا کې وکان خیرا منی زمانه غوره دا ګوره هغوی داسې مؤمنانو بل به د ځان نه غوره ګڼو دا به نه وي زه غوره یم وي هغه زما نه غوره وو او وي دومره څه نه وو چې موږ به کفن کړی دی وړکې ونته کې ټوټه وه د کپړې وي کله به ورته په پښو اچوله کله به په سر اچول او وي بیا یې سلګۍ ونیوه خو سمه او وي وقتل حمزه او حمزه رضی الله عنه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تره وي هغه هم شهید شي وهو خیر مني او هغه خو زما نه غوره وو دا هغه د پاره هم څه نه وو وړکې ونته کې سادرګې وو پوره پی پراتم نه زه یېرېږم چې هغه خلک وو الله را وغوښتو آخرت ته او آخرت کې بوله نعمتونه ورکړي ځکه چې دلته خو یې څه ونه لیدو او موږ ته وي دا نعمتونه پراته دي راته ښکاري چې زموږ د نیکو اعمالو بدله کې الله موږ له په دنیا کې راکړي آخرت کې به څه نه وي په ژړا شو او هغه روژه ماتی پرېښودو پاڅېدو تا چې ردی خبرې ته سوچ کړی تا سره چې کوم نعمتونه وي ته چې دومره مزو چرچو کې کیدی شي دا ستا د ښو اعمالو بدلی او آخرت کې څه نه وي دا ګوره ډېره خطرناکه خبره الله دې موږ ساتي چې یو سړی ډډې لګولي چې زما اعمال ډېر دي او د هغې بدلول الله دنیا کې ورکوي او د آخرت کې چې تلی ته مخامخ شي تله خالي پرته هیڅ هم نشتي یا الله زما هغه عمل ولې دنیا کې چې د مزې چرچې کولې دا څه وو تا که مې لیدل کړو که نه الله به ورته وایي ښه سعد بن الاخرم رحمه الله وایي وایي زه یو پیر د عبدالله بن مسعود سره روان وم رضی الله عنه
نو هغه په دې انګرانو باندې تیر شو چې د اوسپنو په دې بټۍ کې لږ یو کار یې کوو. نو هغوی دا اوسپنې په دې بټۍ کې اخودې او راوی ویستې دي، چې هغه داسې ویلې شوې وې ټولې. عبدالله بن مسعود دي چې لږ سات ته ودرېد دي د اوسپنې ته کتو څه مې وژړل. ما ورته چې ابو عبدالرحمن خیر خو دی وي ناسې خیر خو دی خو چې اوسپنې سره داسې کوي نو چې که موږ ورته چې ته ولي چې موږ سره به څه کوي او دا د دنیا اور دي او د کوره پورې وژړل. تا چې ته ژړلي په دې خبره چې هغه د جهنم هغه اور سره به ته څه کوې. الله دې نه کړي که چېرته لاړې وته. عبدالله بن عمر رضی الله عنهما یو پیر تلاوت کوو مانځه کې دا سورة المطففین شروع کړو، تلاوت کوو سورة المطففین شروع کړو. نو کله چې دیزې ته راورسېدو يوم يقوم الناس لرب العالمين فكم رجي بخلق ودريق رب العالمين توي دمر وجلل چه نور تلاوتي نشو كولا بيرو كولا لعلا بكم رجي بخلق الله تو ودريق دا اگه مؤمنان دي چه يريق دا الله دا. ابو موسی اشعری رضی اللہ عنہ په عراق کې یو پیر خطبه کوله نو د جهنم تذکره وکړه او د جنت راوی وی دومره وژړل چې ما په خپلو سترګو د هغه د اوښ کې ولیدې په دې ممبر کې به یې دیدې سي په دې ممبر دې سي کته راتلیدې سي په دې ږیره به رالی به په دې ممبر راولیدې په دې ږیره به رالی به په دې ممبر به راولیدې. مسروق رحمه الله وی ویزیو پیر د عائشه رضی الله عنها سره ناسوم ویغی د آیت وی فمن الله علینا ووقانا عذاب السموم جنتیان به یو بل سره دا خبرې کوي څه خوندور مجلس بی وی دا جنتیان به یو بل ته وایي چې فمن الله علینا بس الله رحم وکړو په موږ باندې ووقانا عذاب السموم او دغه ګرم اور نه بچ کړو. وعائشة رضي الله عنها بجراء شو سبي وجلل يا ربي من وقيني عذاب السموم يا الله يبا ما برحموك وذلك قرم ورنا من بجك يا الله. ده ده پیغمبر بي بي ده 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 پیغمبر صلى الله عليه وسلم آغا بي بي ده جب طولو كي زيادة خواه خدا اغو يا الله فما برحموك وذلك قرم ورنا من عذاب نمي بجك يا الله. تا چرت الدعاء کري ده شريس لا شيء وجد کري جي الله جهنم ده ورنا من بجك دعاګانې م نن سبا صحیح ده. الله نه دنیا م غوښته پکار دي خو صرف دا م نه ده چې سړی په دنیا پورې ونښلي. دغه دعاګانې یا الله بس رزق پراخه کي او په کور کې حلال رزق راکي او بچینې کمله لوی کړه او بچو له لوی ژوند ورکړه او ښځې له مې لوی ژوند ورکړه او پیسې راکړه او قرضې ختمې کړي صرف ده بس دا وړې وړې خبرې چېرته تا دا دعاګانې غوښتلې دي چې الله د اور نه بچ کړه یا الله د قبر د عذاب نه بچ کړه. هغې سره سترګې نه اوښکې چېرته ځان له جوابونه ورکوي زه درنه جواب نه غواړم او که زړه م ژوندی زما په دې خبرو باندې به ښه ژوندی شي او که هسې دلته م تش بدن راوړی نو څنګه چې راغلی دغه شان به ځي دا راته م ووایم که هسې بوټۍ دي دلته راوړي که نه نو دا بوټۍ ګورې کار نه کوي زړه په کار دی زړه ان فی ذلک لذکرا لمن کان له قلب او القى السمع وهو شهيد. الله په قران کې نصیحت دی دا چې د پاره چې زړه ژوندې غوږی خو دی او په دې مجلس کې د زړه سره حاضرې دی خلکو د پاره نصیحت دی ټول لپاره نه. ابو هريره رضی الله عنه پیر په جڑا شو ملګرو ته ابو هريره ته خو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نیشدی ملگره وی تا خود آگه نا دیر حدیثون را نقل کردی تم پا دنیا بسی جاڑی وی نا دنیا بسی ونا جاڑم اما اینی لا ابکا لا ابکی علا دنیا کم ها دی دنیا بسی نجاڑم ستاسو پا دنیا بس اب او ریر پا دنیا بسی جاڑی در مدر و قبر خانو بیا ہوری جاڑی ولیکن ابکی علا بعد سفری و قلت زادی جاړم په دې چې سفر ته ډېر اوږد پروت ته توخره سره لګا ده
نو په دې جړم چې دا توخه به ما ورسی خپل مقصد ته وکنه. او د جنت او د جهنم په منځ کې ما لا ادري الى ايتهما يؤخذ بي، اوس ما ته دا پتنی چې کوم طرف ته ما رواني. دا د سوچ خبره چې سفر ډیر اوږد دی او توخه لگا ده. زما ابو هريره که تا سره توخه لگی نو موږ سره به سي دي، چې تا سره توخه لگا ده نو موږ سره سي دي. ډیر لوی سفر پروت دی، ډیر لوی سفر پروت دی. ابو هريره رضی الله عنه مثال به ذکر کوزه چې وفات شوی دی تقریبا 1400 کال کېږي. تقریبا ابو هريره رضی الله عنه چې وفات شوی دی 1400 کال کېږي. 1400 کال صرف دغه په برزخ کې دي. دا اوس پورې شوي دی او مخکې پته نه لګي چې څومره به وي. اخر دې دپاره چې لوی سفر ډېر اوږد دی او سامان لږ دی. نو چې ما ورته کله په دې سفر باندې وځو څه سامان دی، څه دي تا سره، څه دې راغستې داسې مطمئن نه شي؟ څه غټې عبادتونه دي کړي دي؟ که نه غټې قربانیانې دي ورکړې دي؟ څه کمه توره دې والې ته دې څه خوشحاله نه شي؟ څه چل دې کړی؟ څه دي تا سره؟ ته د هغوی یره ده د الله نه. بعضو تابعینو نه دا خبره نقل لوي، سحر به هم جړل او ماښام به هم جړل. فقیل له فی ذلک، چا ورته وویل پلانې ته سحر هم جړې او ماښام هم جړې، ستاسې عجیبه قصه ده. صحیح ده سړی جړې خو دومره اخر وجه څه ده؟ ویریږم د دې نه چې دیسه نه الله مې چېرته په نافرمانی او په ګناه ویني او راته ووایي چې ورک شه زه دنه ناراضه یم. موږ خو ګناهونه نه کوو کنه، تاسو خو ټول پاک یې ګناهونه. نو چېرته دې ته سوچ کړی چې الله راته ووایي چې ورک شه زه دنه ناراضه یم؟ د کفیل خلاف ورزي به وکړي؟ ما پرون دی ملګرو ته وی یو کس وی زما کپیل به مسله دومره پیسې رالی ما دومره ما دقیلې ورکې یو میسیج دته وکړي دومره راوړه سم ورماتې په جاز کې پسیم ځي د پیسو بنډل هم دومره وړې د عالم غریب مری بوغی شوي د الله په لار کې ولګه بړه زموږ زاله غریبي دا زاله مالات خراب دي. او چرته می کپیل په دیسې حالات ویني چې راته وچ ورکشه کپاله تھوڑا یا بس کوم وي که عرش والے راته وچ ورکشه زده نه کپې بیا بس کې چې د کپیل او د منیجر او د خان او د ملک او د وزیر اعظم او د صدر ادي غم کې ګره چې الله راته وي چې ورکشه زده نه ناراض یم زمانه نه فرمانی دې کړې څه جواب به ورکې. اسماعیل ابن زکریا رحمه الله د یو کس قصه بیانې. حبیب ابن محمد دا د ګاونډي و، د حبیب ګاونډي دی د اسماعیل ابن زکریا رحمه الله. وی كنت اذا امسیت سمعت بکاءه واذا اصبحت سمعت بکاءه. سحر به ما د حبیب جړا اورېده، د شپې به مې اورېده. استاد څه ناشنا جړا ده چې بل کور کې اورېده کی وی ورله ما ور موټه کو چې اخر سم سره وی کور والے आवाज کو چې سوکی او مجی اسماعیل یو ما شأنو د استاد په ول شي چل سحروم جاړیو د شپیم جاړی وی ما ته وی چی او جاړی وز دغه د الله دی یری نه جاړی ته یو خبر کی چې سحر شي وی کی دی شي ما خام ته پاتې نه شم او جاړی او چې ماښام شوي بیا جاړي وي کېدی شي سهار ته پاتې نه شي. بس دغه ژوند دی دغه خبره موږ ته کوي چې یاره کېدی شي ماښام ته پاتې نه شم الله سره ملاقات وي. څه به وایو چې ماښام شوي بیا په جړا شي چې کېدی شي سهار ته پاتې نه شم هغه الله سره ملاوېږم نو چې څه به ورته وایو؟ دا د هغه ژوند دی. او کله چې د عطا السلیمي رحمه الله نه تپوس شو وی ته په مخه غمجنې، په مخه ته غمجنې ولې؟ هغه ورته وی اکس ته وی تباشي الموت فی عنقی،
پغاڑ کی رت مرگ پروت دے. والقبر بیتی قبر میں کور دے. وفی القیامة موقف یو قیامت پروز اللہ تو ادری دی وعلا جسر جہنم طریقی دی جہنم پا شابان دی پل پا غیب تیری گما زبا سکو شایل شما زبا نجاڑا ما چی مرگ رات پروت تے قبر میں کور دے اللہ تا مخامق کی دی دی جہنم پا شا تیری دی تمانا تا پوسکے چی ولی تا پا مخام جنے اسی تا سوچے دا سوچ کرے چی مرگ پروت تے او بے قبر کور دے او بے اللہ تا مخامق کی دی او بے پا جہنم بانی تیری دی چلا سوچ کرے تو سوچو نا دنیا روان تی تول سوچو نا دنیا روان تی بس دقی او قصہ دے چی کمزگی کینی ہاں سنگا ہاں کلا داولی پسو سمروشو سمرو وقت دی اکڑا مزدوری سمر دی اگٹھے لی سمر دی ورکڑی تکا کسی روانی فضالہ ابن صیفی رحمہ اللہ دا دیر عابد زاہد انسانو پا سلفو کی او دے مشہورو پا دے بانی چی انتہائی بجرل دا اللہ دے رینا بلکہ بعضو کتابونو کی دیس رازیو پا دے مخ کی کرخی شیوی دا اللہ دے رینا جرل بے کنا نا اوخ کو للار کڑے پا دے مخ کی یو کس بسیو لگے اوری او تا ہوتا کونو اخپلوانی رویتو کور والا اخپلوانی ویده دی فضاله باره که تپوس کو دی پا مخ جاڑی ولی جاڑی دی ویده جاڑی تا قیو خبر اکی چی سفر را تا اوگد پروت تا سامان میشتی پا مخ دا کناسی تا قسوچ که کور که وڑو تا موی خزی تا موی وی سفر اوگد دا تو خلا گادا امام حسن بصیر رحمه اللہ دے شپیر پاسی دے ایک دم پجڑا شو سمی ہو جڑل اخزیر پاسی آگے وسرم ہو جڑل انور خپلوانو پول وسرم ہو جڑل وی کور کے لئے جڑا دے آواز سے موچت شو وی بیتی تپوسی کو وی ولی دی دم رو جڑل مو گستا دے جڑا سر رو جڑل وی زب پروتوں پر دی تلائی کی یو گناہ رات را یاد شو بس پجڑا شو کہ اللہ دا گناہ ہو نبکین زما بس حالی یو گناہ دیوی گناہ درہ سے ٹول کور بجڑا شو سہر ماہ خام یو سڑے بگناہ انہوں کے ڈوبے ہوتا سرب پروانی انہیں جڑا جڑا ترازی انہیں یری گی چکا اللہ مانا دیتا پوسی کی زبا سیم اللہ تا او دیسی دیر واقعات تی بزاق تفصیل نور نظم خدا میں یو سو ذکر کرے چی توصل پتا ہو لگی چی زمین دین دا مشرانو دا حالو دا دین دا مشرانو دا ہوئی دا حالو عمر بن خطاب رضی اللہ پا دی مخ کی کرخی شیوی دا جڑا دلاس دوم روی جڑل چی دی اوخ کوئی پا دی مخ کی کرخی کڑی وی وغسو کو عمر بن خطاب رضی اللہ فاروق و تولے کی وغب دوم جڑل دا اللہ دی رینا نو پزان کی دا اچت صفت راولی او دا آغا وقت پوری تاسو پزان کی نیشی راوستے چی سو پوری مزر نی نرم شے او زر دا آغا وقت پوری نی نرمی گی چی سو پوری پا قرآن و حدیث زان نی بوا کرے زر آسی نی نرمی گی چی سو پوری دی دن نی آوری دلے دا علماء سر نی ناس دا علم پا مجالی سکی نی ناس دا زن منم جستا زر دی نرم شی زر آسی نی نرمی گی نو چی زر دی نرم شو دا اللہ دیری نبو جاڑی او چیر اللہ دیری نیری جاڑی اللہ بزن رازیش حدیث تیر شو کنا چی پا دیستر گمانی دا جہنم ور حرام دے پا دیستر گمانی جہنم ور حرام دے نو دا اچت صفت پزان کرا ہو رہے اللہ سبحانہ وتعالی دیلا عظیم عبادت دا دیدہ کولو توفیق منگل راکی اللہ دیدہ مجرمہ نرم کی پا دیمانی با اکتفا و کور روان درس کے با انشاءاللہ نئے باب شرکو باب الخوف من اللہ دا اللہ سبحانہ وتعالی نا یرکوال اللہ سبحانہ وتعالی دی من پوکی با قرآن و پا حدیث باندی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمع